دا نظم دی زه ساه نه اخلم د عنوان دی. زه کله سوچ کوم چې مونږ ژوند له څه کړي خو لا الټه مو سپکاوي د ژوندانه کړي دي. مونږ نه د خدای منلي نه مو د خپل زړه کړي دي. البته خپل ونغرونه مو واښه کړي دي. اوخ را اوس که بې له دې نه مو نور څه کړي دي. مونږ په تیاره کې خلکو هر څه په تیاره کړي دي. اوس دې تیرو له په رڼا اخیستو شرم راځي. والله چې ما له خو په ساه اخیستو شرم راځي. مننه. اوس دې تیرو له په رڼا اخیستو شرم راځي. والله چې ما له خو په ساه اخیستو شرم راځي. ته ورشه نن سبا ته حال زما د ښار وګوره. د نورو نه د پښتنو پېغلو کردار وګوره. ښکاره مخونه او د رنګ په رنګ سینګار وګوره. داسې ګلی ګلی د هر اتوار بازار وګوره. داسې د صدر هر دکان او هر لار وګوره. اوس په بازار کې په سودا اخیستو شرم راځي. والله چې ما له خو په ساه اخیستو شرم راځي. د پښتون امن په داستان مې خاورې واړولې چې په ښاغلي باچا خان مې خاورې واړولې. په ستر حمید ولی خان مې خاورې واړولې. په خوشحال خان او عجب خان مې خاورې واړولې. غریبي زور شو او په ځان مې خاورې واړولې چې د وړې خور په ارمان مې خاورې واړولې. اوس خو ګوډۍ ما ته په تا اخیستو شرم راځي. والله چې ما له خو په ساه اخیستو شرم راځي. چې په اوږو مې ګرځول اوس مې په سر ګرځي. نن هم په ما پسې په لاسو کې خنجر ګرځي. چې په اوږو مې ګرځول اوس مې په سر ګرځي. نن هم په ما پسې په لاسو کې خنجر ګرځي. په چا چکر راځي د لوږې نه پرې سر ګرځي. او څوک آزاد دي د مستۍ نه په چکر ګرځي. کېږي سودا د پښتنې پکې صادر ګرځي. نو څه حاجت دی چې تنه باندې مې سر ګرځي. چې په شمله د خپل بابا اخیستو شرم راځي. والله چې ما له خو په ساه اخیستو شرم راځي. پروازه خو ته بد او بدو ته اوس ښه وایم. پروازه خو ته بد او بدو ته اوس ښه وایم. دومره مجبور یم چې زهرو ته اوبه وایم. دشتې ته باغ وایم ګلونو ته واښه وایم. چې ټکېدلي وي سکروټو ته رانجه وایم. نور به د خلکو د ذهنونو درته څه وایم. حال به د دې وخت د سپین ږیرو درته نه وایم. خو اوس د چا نه په دعا اخیستو شرم راځي. والله چې ما له خو په ساه اخیستو شرم راځي. ډېره مننه.